Pakhairuna, ChatGPT 4 is coming, and it will be a revolution in the AI, artificial intelligence. Yani ChatGPT 4 را روان دی او دا به د AI artificial intelligence د مصنوعي ذهانت په دنیا کې یو لوی انقلابي او کم نمایه خصوصیات دي کله لانچ کیږي په دې باندې خبره خو موږ تاسو ته پته ده چې اوس موږ کم فری اوپن اے آئی پروګرام استعمالو نو دا 3 ورژن دی اوپن اے آئی چیٹ جی پی ټي 3 ورژن اوس په دې هفته کې یا پر روانه هفته کې لس 15 ورځو کې د چیٹ جی پی ټي 4 ورژن را روان دی د دې نه څومره ایډوانس دی د دې اندازې لپاره تاسو ته وایم چې دا موجوده اوپن اے آئی پروګرام چې دی نو دا ټرینډ په 175 بلین پیرامیټرز باندې دا کم سافټویر چې دی یا دا کم ایپ چې دی دا کم پروګرام چې دی د ارتفیشل انټیلیجنس د مصنوعي ذهانت نو دا په 175 بلین 175 بلینز پیرامیټرز باندې ټرینډ دی خو کوم چې 4 ورژن نازي یا لیټسټ نوې ورژن په دې هفته دوه کې مارکیټ ته راځي نو هغه به د 175 بلین پیرامیټرز نه د 100 ټریلیونز پیرامیټرز باندې به ټرینډ یعنی د ټایمز په حساب سره ډیر زیات لکه 175 بلین چرته او بیا 100 ټریلیون تاسو ته یاد کم چې په یو ټریلیون کې 1000 بلینز وي نو دا به په 100 ټریلیونز پیرامیټرز باندې ټرینډ وي مطلب دا چې دا به ډیر زیات ریسپانسیو وي ډیر زیات کویکر وي سمارټر وي اپډیټډ وي او ملټي ټاسک به هینډل کوي موجوده چې کومه چیٹ جی پی ټي دا 3 ورژن نو دا صرف او صرف تا په چیٹ یا د لیک یا د ټیکسټ په صورت کې جوابونه درکوي ستا د پرامپټس یا ستا ډایریکشنز یا ستا د کمانډ جواب تا په ټیکسټ کې درکوي خو چیٹ جی پی ټي 4 چې کوم دی لیټسټ ورژن نو هغه به مختلف قسم السټریشنز ډیمونسټریشنز لکه څنګه چې پاور پوینټ کې مونږ کوو دغه سی به عکسونه جوړی تا ستا د کمانډ په بنیاد ستا د انپوټ په بنیاد یا ستا د پرامپټس په بنیاد ته ورته وایي چې میک ا شارټ ویډیو اباؤٹ دا یا بلا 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 نو دا به تا ته کمانډز ورکې پرامپټس په ورکې چې آی نیډ ا ویډیو اباؤٹ هاو ټو ټیچ کډز اباؤٹ this and that یعنی ست یو موضوع ده ماشومانو ته خې لویانو ته خې غواړي چې یو شپږ اته منټه ویډیو جوړه کړي نو دا به ته په ټیکسټ کې دغه یو څو خبرې په خپل کمانډ کې راغونډې کې او وربې کې او هغه به اوپن اے آئی دغه لیټسټ پروګرام چې کوم دی یا لیټسټ ورژن چې دی نو دا به تاسو ودین سیکنډز به تاسو ویډیو جوړه کړي ستا د کمانډ ستا د ضرورتو ستا د خواهشاتو عین مطابق کې دی نه خوښه نو بیا دوباره بل کمانډ ورکول څنګه چې اوس منګه په اوپن اے آئی په دغه چیٹ جی پی ټي 3 ورژن کې کولی شو خو د ټیکسټ یعنی ټیکسټ هینډل کوي موږ ته انفارمیشن نه کوي په ټیکسټ کې را کوي د کافي حده پورې صحیح وي اگر چې اپډیټډ نه دی او ځنې زغونو کې بنده محسوسوي چې یعنی د معیار سره سمې نه دي خو دا په 175 بلینز پیرامیټرز باندې ټرینډ دی جنریټیو پری ټرینډ ټرانسفارمر خو چې کوم لیټسټ کوم چې راتلو والا دی نو هغه تاسو اندازه لګوي په 100 ټریلیونز پیرامیټرز باندې ټرینډ دی نو ظاهره ده بیا به د دې اکوریسی او د دې ریسپانسیونیس کریکټنیس دغه معیار به هم بدلی سمارټر وي او کویکر وي یا کویکسټ وي یا کویک سمارټیسټ وي دا به ظاهر خبره ده چې ابتدا کې به د ټرایل لپاره فری وي او بیا لیټر آن څنګه چې اوس $42 دی پر منت چارج کوي د ایڈوانس لیول یا د ایڈوانس فیچر سره نو ظاهر ده چې دومره لوی انویسټمنټ دی کړی دی ویلې شي چې مایکروسافټ د اوپن اے آئی په چیٹ جی پی ټي پروګرامز کې یا د کم پروجیکټ چې دی دا کم ارتفیشل انټیلیجنس چې کم پروګرام دی نو په دې کې 100 بلینز ډالرز انویسټمنټ کړی دی دومره لوی انویسټمنټ چې هغه کړی دی نو بیا به هغه سره د ریټرن یا د
ریوینیو ماډل هم وي او که نه وي نو بیا وخت په وخت ورباندې کار هم کیدی شي. خو ویډیو جوړول، ایمیجز جوړول، السټریشنز یا دغسې وضاحتونه، ډیمونسټریشنز، ګرافکس، دا څیزونه به ټول په کمانډ یا د پرامپټس په بنیاد باندې یا د انپوټ په بنیاد باندې جوړولی شي دغه لیټیسټ ورژن. مایکروسافټ جرمني یو اهلکار ادارو ته ویلي دي، یعنی خبري ادارو ته، چې عین امکان دی په هفته 10 ورځو کې دغه ټیسټینګ یا پری ټیسټینګ لانچ شي یا ټرایل ورژن د دې لانچ شي د چیټ جی پی ټي 4. چیټ جی پی ټي 4 او د دې ګوګل ترمنځ چې کومه دعوت دی یا دعوت مطلب د مسابقت یا کمپټیشن کوم چې رامنځته شوی دی او ډېر زیات ډسکشنز ور باندې کیږي، په دې باندې هم بیا خبره او په دې هم بیا خبره چې مونږ کله د ټریننګ د پیرامیټرز خبره کوو نو بنیادی طور دا په اسانۍ سره د هیومن انټیلیجنس سره څنګه مونږ سینک کولی شو، یعنی دا څنګه کار کوي. څنګه مونږ وایو چې 175 بیلیون پیرامیټرز باندې دا سیستم ټرینډ دی، د آرټیفیشل انټیلیجنس دا سیستم ټرینډ دی، یا د ایپ ټرینډ شوی دی، یا د سافټویر ټرینډ شوی دی. د دې مطلب صحیح نو دا به په یو بل وخت کې په اسانه روانه پښتو کې او د عام ژوند د مثالونه تاسو ته واضح کوم چې جنریټیو پری ټرین ټرانسفارمر دا څنګه کار کوي او دا د پیرامیټرز نه څنګه نتایج بیا اخلي، ستا د کمانډ مطابق تا ته څنګه جواب درکوي. دا د یو ځای بل ځای نه راغونډوي که نه څنګه چې سکریپ کوي د مختلف سورسز، که نه د خپل ځان نه جواب درکوي. د خپل ځان نه چې درکوي نو دا انټیلیجنس شو ظاهره ده آرټیفیشل انټیلیجنس داسې دی لکه هیومن انټیلیجنس. څنګه چې موږ او تاسو زده کوو مختلف پیرامیټرز موږ ته څنګه وخت په وخت په سکول کې، په کور کې، په حجره کې، په جومات کې را دننه شوي او د هغې په بنیاد باندې موږ سچویشن هینډل کوو. نو همدغسې دغه کمپیوټر یا دغه سیسټم یا دغه سافټویر یا دغه ایپ یا د اوپن ای آی دا پروګرام او دا یوازې د اوپن ای آی اگر چې دا اوس لیډ کوي یا ټاک اف د ټاون دی، ډیجیټل ټاک اف د ټاون اف د ډیجیټل ورلډ، خو نور په دې کې په سوونو نورې ادارې دي چې هغې کار کوي. څوک تصویرانو باندې، څوک دغه اویټارز باندې، السټریشنز او دغسې ګوګل او ټرانسلیشنز او فیسبوک کې چې موږ دا سب ټایټل او دا څیزونه ګورو یا دا چې کوم ډیټیکشن کوي د لفظونو د ویډیوګانو، دا ټول په آرټیفیشل انټیلیجنس ابتدایي او ثانوي شکلونه دي او ډېرې ادارې دي چې هغه په دې باندې کار کوي د خپل ضرورت دپاره او د خلکو د فایدې دپاره او د کاروبار دپاره. خو اوپن ای آی چونکې په دې تیر د نومبر دسمبر نه آنورډ په بالخصوص په دې نوي کال کې چونکې ډېر زیات نوم پیدا کړی دی مایکروسافټ په مدد باندې، دوی پکې 100 بیلیون ډالرز چې دي نو انویسټمنټ کړی دی. ما تاسو ته وی چې دا به یو لوی انقلاب وي، که څوک ویډیوګانې جوړوي او د خپل ضرورت مطابق، د خپل خواهشاتو مطابق، کمرشل پرپزز دپاره، ایجوکیشنل پرپزز دپاره، پرسنل ریکرییشنل یا د انفارمیشن پرپزز دپاره، انفوټینمنټ، دا ټولې خبرې به په چیټ جی پی ټي 4 کې انکارپوریټ وي، یعنی دا نوی ماډل چې دی نو دا به دا خدمتونه ورکوي او دا به هم حتمی نه وي، یعنی دا به وخت په وخت باندې اپډیټ کیږي. بیا نور په راتلونکي وخت کې به ظاهره ده چې دا ټرینډ کیږي دا سیستم، دا ایپ، دا آرټیفیشل انټیلیجنس، نو دې ته به نوي نوي د وخت مطابق د نور پیرامیټرز د جمع کولو یا د ایډ کولو هغې به خپل میکانیزم وي. نو دا سلسله ودرېدو والا خو نه ده، خو دا ډېره انقلابي، ډېره ریولوشنري یو پروګرام دی. او ګوګل ته یا دغسې سرچ انجنز ته لکه بینګ دی، بینګ دی سره کار کوي او بینګ هم کافي حده پورې اوس لګیا دی ژوند دوباره لایف کیږي، یعنی یو نوی ژوند یې بیا مونته دی یا ریوایول د بینګ هم کیږي، د مایکروسافټ پروډکټ دی. خو ګوګل، یاهو یا دغسې نور چې څومره سرچ انجنې دي نو هغې ته واقعي دا یو ټف صورتحال دی د هغې دپاره د مقابلې، ځکه چې اینډ یوزر ته څیزونه په اسانۍ سره او زیات اکوریسي سره په کویک یعنی ریسپانسیو انداز کې په ډېر زر کم وخت کې او د خپل ضرورت عین مطابق هم د ښه معیار او د ضرورت مطابق په مقدار کې میلاویږي.
نو بیا په ګوګل کې د پاتې کېدو جوازونه چې دي نو هغه ورو اینډ یوزر ته یعنی زه استعمال ماته پکار دی چې هاو پریزیډنشل سیستم ورکس ان یو اس اے نو دا یو سوال دی زما چیټ جی پی ټي مال سم جواب راکوي نو why should I go and search the Google, Bing, whatever other search engine. No, دا به ډېر زیات لوی انقلاب راځي. اصل چیز چې دی نو هغه اینډ یوزر ته معلومات دي انفارمیشن دي. اوسو دا سیستم ټرینډ کیږي څنګه په دې باندې به سبا که خدای ژوند راکړه نو زه به په ډېر د عام ژوند یا مونږ څنګه زده کوو او بیا څنګه د پیرامیټرز په بنیاد باندې انفارمیشن مخکې وړو یا فیصله کوو یا ډیسیژن میکینګ چې کوم زمونږ برین کوي یا زمونږ مازغه کوي یا زمونږ یاداشت کوي څنګه ډیټا پروسس کوو مونږ او فیصله کوو نو همدغسې ایگزیکټلی دغسې یو سیسټم هم ټرینډ کیږي او هغه هم دغسې بیهیو کوي چې څنګه یو انسان مازغه بیهیو کوي. خو دغه یو جدا بحث دی. زه به سبا کوشش کوم چې ډېر په اسانه روانه پښتو کې د عام ژوند د انساني ژوند سره سم د انساني دماغو سره سم دغه ایکسپلین کوم. د وخت راکولو د اورېدو بهرحال یو جهان مننه. کورم ودان.